په زرغون بڼ کې د بیلابیلو الوتونکو مرغیو خوږې زمزمې. او څلوېښت کلن خان محمد چې د ننګرهار سرورود ولسوالۍ اوسېدونکی دی وایي له تیرو دیارلسو کالو را په دې خوا د الوتونکو مرغانو شوق کوي او د بڼ په یوې څنډه کې ورته ځانګړی ځای جوړ کړی. که څه هم ساتل شوي مرغۍ لکه د بندیانو په څیر ژوند تیروي، خو خان محمد وایي دی ورته هره میاشت د شپږ زره افغانیو په ارزښت خوراکه ورکوي. دا د پرندګانو ساتل د دې شیانو او خاص ذوق او علاقه غواړي، چون زما علاقه د طبیعت سره ډېر زیات و. طبیعت سره بیا دا مرغان چې دي لازم او ملزوم دی، دا د طبیعت یو جز ده، ځکه زما هم هغه شوق او علاقه دې سره پیدا شو چې باید دا شیان ونازوم. مصرف خو داسې د خوراکۍ په میاشت کې تقریبا داسې پنځه زره افغانۍ شپږ زره افغانۍ کې د دې هغه د دانو مصرف راځي. د دې مرغیو زمزمو ته نورې مرغۍ راځي. د الوتونکو مرغانو نیونه ډیر اسانه کار نه دی. ښکاریان یې له بیلابیلو چلونو کار اخلي او مرغۍ نیسي. دلته په جلال آباد ښار کې هره جمعه د الوتونکو مرغانو د پیر او پلور یوه پراخه میله ترسره کیږي چې له لرو پرتو ولسوالیو سربیره آن له ولایتونو هم ورته خلک راځي. څه درته منو چې شوق خو د اول نه بچپن نه بس دا خلکو به ساتله، نو موږ واړه واړه بس ګرځېدو به دا خلکو ته هم کتل، یعنی موږ سره هم شوق پیدا شو، موږ هم دا شوق شروع کړ. دس دې دا پنجرو کې بچی کوي او دا سیرې چې دي دې بیا خپل سرې هم ملاویږي او یو رقم پړکې جوړیږي. او ته چې هغه موږ کله پړکې جوړیږو په هغو باندې هم نیسو، په سرېختو هم نیسو، او دغه یو رقم مرغۍ دی کزلاک دا د بیا دشتو کې دامونه کېږدو په دامو یې نیسو. جان محمد شپېته کاله عمر لري او له دیارلس کلنۍ یې له الوتونکو مرغانو سره شوق پیدا شوی. د دغې میلې ته له کونړ ولایت څوکۍ ولسوالۍ څخه راغلی او دوه زرکان یې د پلور لپاره راوړي. وایي د زرکانو نیونه سخته ده، خو ټول پام یې همدې ته دی. دې له بادام ورکوم، جلغوزي ورکوم، جوار وړو کې له کوچ ورکوم، د شیدو پیرې ورکوم، ممپلي ورکوم، شنه ورکوم. شنه دې له د غرنه راوړم، یو بوټی د بزې لکوي ته بنګوي، هغه بوټی چې هغه شیدو لري پخپله هغه ولت بیل لاړم دې خلته کې وسم جوړندې کور کې. که څه هم تر جګړو وړاندې د هیواد په هره څنډه کلي او ښار کې د مرغیو الوتنې او غږونه ډیر وو، خو په دې وروستیو کې د جنگ جګړو له امله دوی هم تیت او پرکې شوي دي. جاوید رازمن، انعکاس رادیو تلویزیون، جلال آباد.